इन्ना अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा लहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अंज़िलहुल मक़अदल मुक़र्रब इंदक यौमल क़ियामा। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम मा हुवा अहलुहु। रब्बि इश्रह ली सद्री व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सामीन मुहतरम, हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद मुबारक दे, अद्दुन्या सिजनुल मुमिन व जन्नतुल काफिर औ कमा क़ाल अलैहि स्वलातु वस्सलाम। दा दुनिया द मोमिन मुसलमान द पारा व जेलखाना दा और द गैर मुस्लिम द पारा द काफिरान द पारा दा जन्नत ते। द हदीस मुबारक मकसद और मतलब दा दे कि पदी दुनिया के मोमिन मुसलमान दखपल ख़ुख़ जोन नशी तेरोले, मनचाही ज़िंदगी नशी तेरोले, बल्कि दा अल्लाह ताला दा अहकामात और द हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द तालीमात और द इरशादात मुताबिक पल जोन बते रवी। द कुरान और द हदीस पदारा के दन न बचे दोनों जोन बते रवी। और कम गैर मुस्लिम दी दा दुनिया दागुई द पार और जन्नत ते यो सर सब्ज़ शादाब बाग दे आगे दखपल ख़ुख़ जोन तेरई संग चपा जेल के चदे यो कैदी दखपल ख़ुख़ जोन नशी तेरोले, बल्कि द आगे ज़ाय कम कवानीन भी कम जवाबित भी दागे मुताबिक बखपल जोन तेरवी। हम दगशान दे दा दुनिया द मोमिन मुसलमान द पारे और जेल खाना दा यो कैद खाना दा और पदी कैद खाना के दा मोमिन मुसलमान दखपल ख़ुख़ जोन बनते रवी, मन चाही ज़िंदगी बनते रवी, बल्कि रब चाही ज़िंदगी बते रवी। संग जदा अल्लाह ताला ज़ात वाड़ी संग द हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालीमात वाड़ी हमदा से जोन बते रवी दा मोमिन मुसलमान। उस चूँकि ज़मुंग मोमिनानो मुसलमानानो द दिन और द दीनदारी पर हवाले सरा दास कैफियत और दास हालत जोड़ शवे दे चमुंगा दखपल ख्वाहिशात मुताबिक चदन जोन तेरोलो कोशिश कहू और दखपल जड़के मुझे सराजियो दागे मुताबिक जोन तेरोलो कोशिश कहू और दा अल्लाह ताला अहकामात और द हुज़ूर अलैहिस्सलाम अगा तालीमात मुंगा प्रे खुदल न दा मुंग मोमिनानो मुसलमानानो दा पारा द डेर ज़्याद द अफसोस और द हर मोमिन मुसलमान द ईमान द पारा द ख़तरे ख़बरा द पदेगी, बल्कि द अल्लाह ताला द अहकामात और द हुज़ूर अलैहिस्सलाम सुन्नत और तरीक़ों मुताबिक जोन तेरोल चदुन अग ज़रूरी दी। चूँकि जो मोमिन मुसलमान पस्तई तरफ तरवान दे जवाल तरफ तरवान दे द अल्लाह ताला अहकामात पर खुदो पर वजबान दे और द हुज़ूर अलैहिस्सलाम सुन्नत तरीक़ों पर खुदो पर वजबान दे और द अल्लाह ताला ना फरमानी बार बार द अल्लाह ताला हुक्म मातोल पर वजबान दे, बार बार द हुज़ूर अलैहिस्सलाम सुन्नत तरीक़े पर खुदो पर वजबान दे न पदे वक्त के और पदे हालातों के टूल न डेर ज़्याद इंतहाई मोमिन मुसलमानानो द पारे द कमशी ज़रूरत न अगर तौबा व इस्तिग़फ़ार दे चे मुंगा पर देखपलो हालात बांधे और देखपलो गुनाहुनो बांधे
او دا अल्लाह ताला हुक्म बार बार मातول बांधे, द हुजूर अलैहिस्सलाम सुन्नत तरीके बार बार अपने खुदू बांधे। मुंगला पदे वक्त द तोबे और द इस्तिग़फ़ार ज़रूरत है। जब मुंग देर ज़्यादा इस्तिग़फ़ार अल्लाह ताला तक देर ज़्यादा अल्लाह ताला जदन तोबा उबासु मुंगाया हले बचदन जमुंगा हालात बहकेगी, हले बचदन मुंगा अल्लाह ताला त नज़दीकी गयो। ओमदारंगे सुमर डेर ज़्यादा इस्तिग़फ़ार बमुंगा कहू द हुजूर अलैहिस्सलाम सुन्नत तरीक़ों बांधे अमल कोल बमुंगला आसान शी और दा जमुंग पदे माशरा के बल्कि पूरा पदे आलमी सतह बांधे जो कम हालात जोड़ दिया नो दागे टोलो न घट बुनियादी वजह दादा जे मुंगा मोमिनान मुसलमानान इस्तिग़फ़ार पर खुदो मुंगा दखपलो गुनाहों बांधे आगा पैमाना के दल पर खुदल यो बेबाका होते जन जमुंगा शुरूश हो दा अल्लाह ताला दा ज़ात आगा अज़मत आगा लोई वाले चदन जमुंग द जुनून नवत हो आगा यर च द कम मोमिन मुसलमान पजड़ के दा अल्लाह ताला पकार दा आगा जमुंग द जुनून नवत हो द हुजूर अलैहिस्सलाम द सुन्नत तरीक़ों कम इज़्ज़त और क़दर पकार दे द मोमिन मुसलमान पजन के नो आगा जमुंग द जुनून नवत हो और यो बेबाका होते जदन जन जमुंगा शुरूश हो क जमुंग मखल दा अल्लाह ताला कुरान लुस्तल कीगी नो मुंगा बेपरवाह शु परवाह नहीं दा अल्लाह ताला कलाम लुस्तल कीगी दा अल्लाह खबर लुस्तल कीगी सुमरा घटा खबर अदा क द हुजूर अलैहिस्सलाम सुन्नत तरीक़े बयानेगी या द हुजूर अलैहिस्सलाम द सुन्नत तरीक़े ज़िक्र की गया या द हुजूर अलैहिस्सलाम नुम मुबारक गश्तल की गया नो मुंगा बेपरवाह शु मुंग सरा बिल्कुल दागे फिक्र निश्ता है ज़का दा अल्लाह ताला द दिन और द हुजूर अलैहिस्सलाम द सुन्नत तरीक़ों आगा अज़मत और आगा बड़ाई आगा लोई वाले जमुंग द ज़ुलून नवत हो और द दीशी और द अल्लाह ताला द दिन द अज़मत जमुंग द ज़ुलून नवतो वजह से शैदा आगा जमुंग गुनाहों न दी आगा जमुंग खतागान दियो जमुंगा रस्ता रज़ा दा अल्लाह ताला पना फरमाने के रवानू रोज़ाना मुंगा सुमर दा अल्लाह ताला अहकामात मातऊ आगाज दा अल्लाह ताला का अज़मत और दा अल्लाह ताला का बड़ाई जमुंग द ज़ुलून नवत और मुंगा बेबाक शुयो दा अल्लाह ताला दिन और दीनदारी आगा हो यो तरफ तायो बल्कि मुंगा दा अल्लाह ताला द हुजूर अलैहिस्सलाम नाफरमाने बांधे जदनो शुरू शुयो सुमर चदनो माशरती हवाले सरा मुंगा सुमर गुनाहों के मुब्तलायो खानगी हवाले सरा मुंगा सुमर दा अल्लाह दा रसूल नाफरमानी कहू दखपल ज़ात पा हवाले सरा मुंगा सुमर दा अल्लाह दा रसूल नाफरमानी कहू दा अल्लाह ताला कम इबादतों ने दे आगा प्रेक दुयो दा अल्लाह ताला नाफरमाने ने दे आगा मुंगा कहू दास दियो दा अल्लाह ताला दा दिन न लेरे वाले दे और बेबाका जिंदगी ती रोल दियो बेबाका जिंदगी और तोबो इस्तिग़फ़ार न लेरे वाले दे नो दगा वजदा जमा मुहतरमो कि मुंग लन सबा द तोबे और द इस्तिग़फ़ार इंतहाई ज़रूरत है इंतहाई ज़रूरत है कि मुंग सुमरा इस्तिग़फ़ार कहू दा अल्लाह ताला न माफ़ी गवाड़ो दा अल्लाह ताला न बखन गवाड़ो और सुमरा मुंगा अल्लाह ताला द पारा सलात इस्तिग़फ़ार द इस्तिग़फ़ार और द बखन मुस्कवो दुमर जदनो कम दे और दा इस्तिग़फ़ार कोल सिर्फ आम खल्को द पारा न दिया बल्कि दा द नेकानो पाकानो खल्को द पारम ज़रूरी दे इस्तिग़फ़ार द गुनाहगारो और द खताकारो मोमिनान मुसलमानानो पर हक के दा गुई द पारा दा अल्लाह ताला द तरफ रहमत और द मग़फ़िरत और द बखन ज़रिए गर्जियो और द नेकानो सालिहानो खल्को द पारा दा तौबा और इस्तिग़फ़ार दा जदन दा गुई द पारा अल्लाह ताला द खसा नूरम द नज़दे के दो ज़रिए गर्जियो और दा पजड़ के रावस्तल पकार दे या अल्लाह मास्ता दा इबादत करो और मा दे हक अदा न करे ज़ुप इस्तिग़फ़ार कबा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमली तौर बांधे उम्मत जदन द इस्तिग़फ़ार कोलो तरग़ीबात वर कड़ी दी द मुज़ नरुस्तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम व सलाम जार बासुलो न इस्तिग़फ़ार वर फरमायो न दागे इस्तिग़फ़ार मकसद व मतलब दो या अल्लाह अस्ताद दे ख़ास इबादत हक मुंगा अदा न करे शो पागे बांधे मुंगा ताना बखन गवाड़ो या अल्लाह मुंगा माफ़ के
مونږ له معاف کې نو مونږ عبادت سکړې بلکې په خپل ګناهونو باندې مونږ له چې دنو هغه استغفار ضروری دی او الله تعالی فرمای ومن يعمل سوءا او يظلم نفسه ومن يعمل سوءا او څوک چې عمل د بد وکړي بد عمل وکړي صغیره ګناهو کې او غټه ګناهو کې بد عمل وکړي دا الله تعالی نه فرمانیو کې او یظلم نفسه یا الله تعالی سره شرک وکړي دا الله تعالی نه فرمانیو کې ثم یستغفر الله او بیا الله تعالی ته استغفار وکړي استغفر الله یا الله ز معافي غواړم یا الله ز توبه کوم یا الله ز معافي غواړم د دې ګناه نه یا الله دا ګناه مالا معاف کې صلات استغفار وکړي زر زر دو رکعات چدنو د استغفار منځ کې ما نه دا خطا وشویا ما نه دا ګناه وشویا ما دا الله تعالی نه فرمانی وکړه ما فلانی پس غیبت وکړو ما فلانی سره حسد وکړو تکبر وکړو بغض مې وکړو دروغ مې وې یا ما دا الله تعالی یو حکم رستو کړو موږ مې د خپل وخت نه رستو کړو یا الله زما معافي غواړم دا زما خطا ده زه استغفار کوم دچا نور چا چې دنو یو مسلمان سره د دوکه وکړه فریب دی وکړو هغه نه معافي وغواړو بیا الله له معافي وکړي یا الله ما معاف کړه ما دې مسلمان سره دوکه وکړه زر چې دنو الله تعالی نه معافي وغواړي نو چې الله نه معافي وغواړي یجد الله غفور الرحیم داسې کس او داسې مؤمن مسلمان چې هغه نه بد شي او خطا وشي او بیا الله تعالی د توبه استغفار وکړي نو دی به الله تعالی بخون کې او مهربانه به عمومي الله تعالی به هغه معاف کړي الله تعالی دا هغه ګناهونه معاف کړي الله تعالی هغه باندې پرده واچي وستار العیوب الله تعالی پرده چون کی ذات دی نو زما محترم مونږ د پاره پدې حالاتو کې د استغفار ډېر انتهایی ضرورت دی حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ نے روایت ہے فرمائی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی واللہ انی لا استغفر اللہ واتوب الیہ فی اليوم اکثر من 70 مرہ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی قسم میں دے دا اللہ پر ذات باندے انی استغفر اللہ جزا اللہ تعالیٰ نے بخنہ غوارم پر رزقے دا ویاز اللہ نے زیاد کراتا ہے دا ویا کرو تو نہ زیاد زالا چدن زدا اللہ تعالیٰ نے بخن و استغفار غوارم ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم طول انبیاء علیہ السلام دا گناہوں نے معصوم بھی پاک بھی دا زمون ایمان و عقیدہ دا لیکن حضور علیہ السلام عملی طور باندې خپل امت ته چدی د استغفار کولو تعلیم ورکړو چې زما د امتیان استغفار کوي بار بار د الله تعالی نه معافي غواړي او ابن عمر رضی الله تعالی عنہ نے روایت ته فرمائی كنا نعد لرسول الله صلی الله علیه وسلم فی المجلس الواحد 100 مرة رب اغفر لي وتب علی انك انت التواب الرحیم عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کہ كنا نعد لرسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فی المجلس الواحد کہ په یو مجلس کې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د خلی مبارک نه مونږ چې دی دا بشمارلو چې 100 مرة سل پیری مونږ شمارل دي او حضور علیہ السلام فرمایل رب اغفر لي وتب علی انک انت التواب الرحیم رب اغفر لی یا اللہ ما معاف کے وتب علی او زما توبه چې دنو هغه قبول کې انک انت التواب الرحیم او بیشک تک توبه قبولون کې اور رحم کون کے ذات ہے په یو مجلس کې دا حدیث مبارک مقصد و مطلب دا دے کہ حضور علیہ السلام و دا ذکر رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم دا به چې دنو وظیفی په تور باندې کولو چې حضور علیہ السلام به وظیفی په تور باندې به دا ذکر کولو بلکہ مجلس کې به صحابه به هم ناستو یو صحابه سره به حضور علیہ السلام خبر اترے به کولې هغه خبر اتر په دوران کې به حضور علیہ السلام سل مرتبه فرمایل رب اغفر لي وتب علی انک انت التواب الرحیم سل پیر دا به حضور علیہ السلام په مجلس کې به فرمایل عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمای چې مونږ د حضور علیہ السلام نو چې د نو شمیره کړی دی نن زموږ مجلسونه څنګه یو هغه یو بل باندې چې دنو لړل تپل وی یو بل پسې چې دنو بدر دی وی
خپل درنه شي او د بل سپکه شي تاله کم مخامخ کس ناست دی تا هغه ښه وایي او چې د چا بد وایي پیشي شایو بیا هغه له مخامخ ناستو نه ته د هغه بیا ښه وایي. دا څومره غټ ګناهونه دي، ډېر زیات ګناهونه دي. دا د قرآن او د حدیث په حوالې سره زما محترم مونږ له خپل مجلسونه داسې پکار دی چې مونږ حضور علیه السلام صحابه سره مجلس کولو، صحابه به چې دن حضور علیه السلام ته خپل کیسې به هم کولې زړې د جهالیت زمانه جاهلیت هغه کیسې به ورته کولې. حضور علیه السلام به پکې خاندل، معیشت په حوالې سره مې خبرې وشوې، دینی حوالې سره مې پکې خبرې وشوې، مسله مسائل هر څه به پکې وشو. نو زما محترم مونږ له خپل مجلسونو کې ذکر پکار دی او همدارنګې حضور پاک صلی الله علیه وسلم با الله تعالی ته دعا کوله، اللهم اجعلني من الذين اذا احسنوا استبشروا واذا اساءوا استغفروا. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې حضور علیہ السلام معمول مبارک بداو دا سے دعا بے کولا، اللهم اجعلني من الذين اذا احسنوا استبشروا، چې یا الله ما دا خلق نو ګرځه چې کله هغه نیک عمل وکيو نیک کارو کې استبشروا نزلونه خوشاله شي دا هغه نیکی هغه خوشاله کیو، و اذا اساءوا چې کله هغه یو ګناه وکيو بد وکيو استغفروا زر الله تعالی ته استغفار زر الله نه بخنه غواړي. کومه چا سره ظلم او زیاته وکيو یا مونږ چا سره چدنو حسد تکبر وکيو یا مونږ چا په بد وو یا مونږ چا په تهمت لګو نو زمون پزړه کې د توبه او د استغفار احساس نه پیدا کیږي. مونږ کې د الله تعالی ویره نشته ده، دا سوجه ده دا د استغفار کمه ده. د الله تعالی د احکامات او اغازمت زمونږ د زړونو نو وته چې دا څومره غټه ګناه ده. د خپل مړ رور غوښه خوړل دی غیبت زمونږ معاشره څومره په دې کې عامه ده. د یو ګاونډي له تکلیف ورکول څومره غټه ګناه ده، ګناه کبیره ده. یو بل مسلمان له چې دنه ته په لاره کې ازغي کنه کند ورته جوړه داغه د پاره رکاوټ جوړېږي څومره غټه ګناه ده. کته عملی طور باندې نه کې استاد دل او دماغ داغه د پاره چلیږي. یا ای الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه، اے د ایمان خاوندانو تاسو په اسلام کې پوره داخل شئ، صرف دا سنه چې جمعه تراشه موزو د سکایا بلکې د موزو د سو د عبادتونو نه علاوه زمون کوم معاشرتی ژوند دی هغه پوره په اسلام کې داخل کایا، پل دل دماغ او تصور او سوچ هم په اسلام کې داخل کایا. دا څه خونه ده چې تروجیونه سمونځو کا زکات ورکا حج کایا او ستا بدل دماغ کې بل مسلمان د پاره دومره بد پراتی کچره هغه تر اوس پړې هغه به مړ شي چې تاسو دومره چې دنو زما باره کې دې بد سوچ کوي. دا زموږ څه دی؟ دا زموږ د الله تعالی لره والے دی. مونږ الله تعالی د توبو استغفار نه کوو، د وی ګناه د ګناه نه یره ختمه دل هغه د الله تعالی عظمت زموږ چې دنو زړونو نو وته نو کم کس چې نیکیو کیو الله تعالی عبادتو کیو او زړه خوشاله شي او هغه نیکی بار توفیق ملاويږي نو شکر دی وباسي. او چې کله هغه بدو کیو ګناو کیو او زر توبه استغفار الله تعالی تو کیو نو بیا دم شکر وباسي. حضور علیہ السلام اللهم اجعلني من الذين اذا احسنوا استبشروا پاربای کې مو په دعا چې دنو خپل الفاظو کې غواړه کنه یا الله ما دا خلق نو ګرځي چې نیک عمل کوي صالح عمل کوي او هغه خوشاله شي او دا خلق نو مې ګرځي چې هغه بدو کیو نو توبه استغفار کوي. نو زما محترم مونږ د پاره نه سبا توبه استغفار ډېر انتهایی ضرورت ده. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی حضور علیہ السلام فرمائی من لزم الاستغفار جعل اللہ له من کل ضیق مخرجا، سوک چې ہمیشہ استغفار کوي پرز شپه کې ہمیشہ استغفار کوي دا خپل خله چې دنو استغفار سره عادت کیو دا الله تعالی بخنه سره نو په هر تنگ لار کې ورته الله تعالی کوشادګي رو باسي، په هر سخت مشکل کې بتاله الله تعالی آسانتیا پیدا کی او حضور وکل هم فرجا او هر پریشانی کې بتاله الله تعالی آسانتیا پیدا کی. دا مونږ نن سبا استغفار پر خود ده نو مونږ مشکلاتو کې انختیو دا څومره مشکلات دي
د یو مؤمن مسلمان اخلاص سره استغفار کوي څومره مؤمنان مسلمانانو ته الله تعالی خیر رسوي. دا مونږه استغفار پر خود بخنه پر خدای ورزقه من حيث لا يحتسب او داسې انسان ته الله تعالی داسې ځای نه رزق ورکوي چې د بهم او ګمان کې نه چېرې دا چرته نه راغلی یاره دې کس له څه پته وه چې زه ضرورتمند یم دا والا صاحب بل کار روان کړی بس دا د الله تعالی مدد داسې که نه اسمان نه فرشتې خو نه راځي خو ستا دا محبت الله تعالی نور چا په زړه کې واچوي د استغفار د برکته الله پاک تا دپاره هغه مقرر کړي او برابر کړي درته چې زما د دې بنده تعاون وکړي او خوشحاله شي چې هغه ستا تعاون قبول کړي. دارنګې ګوره صرف استغفار ژوندو دپاره نه مړو دپاره هم ضروري دی. خپل مور پلار څنګه ژوندو دپاره مونږ استغفار کو یا الله ما وبخې زما ورونو خویندې وبخې دا استغفار دی که نه. زه درته وضاحت بیا کوم استغفار به څنګه کوو. مړ دپاره هم غواړئ یا الله زموږ مړي وبخې مور پلار وفات شوي ځکه حضور علیه السلام فرمایي مل میت فی القبر الا کالغریق المتغوث چې مړه په قبر کې داسې وي لکه ډوبېدونکی سړی چې دی نو مدد چې غواړي ډوبنے والے کو تنکے کا سہارا ضروری ہے. دا مړ هم داسې وي المیت کالغریق دا مړ هم داسې دی لکه دی ډوبېږي او مدد غواړي تا نه ما بچ کو ما بچ کا نو مړه دغه شانتې وي ینتظر دعوة تلحق من اب و اومن او اخن او دی په انتظار کې وي چې ما دپاره به مور پلار دعا رالیږي زما ورور به دعا رالیږي او زما چې دی نو دوست به ماله دعا رالیږي فاذا لحقته او چې کله هغه دا دعا ورسي کان حب الیه من الدنیا وما فیها نو دا دعا هغه دپاره دنیا وما فیها نه غوره وي الله دنیا وما فیها نه یا الله زما مور پلار وبخې دا دعا چې الله هغې له ورسوي دا استغفار دا هغې دپاره د دنیا او ما فیها نه بهتر دی او الله تعالی دومره رحم کوونکی ذات دی. وان الله لا يدخل على اهل القبور من دعاء اهل الارض امثال الجبال چې دا ژوندو خلکو دا دعا او استغفار دا په مړو باندې الله تعالی داسې پیش کوي په ثواب په حوالې سره لکه د غرونو برابر ستا دعا الله پاک هغې له پیش کوي واله دا ستا په دنیا کې تعالی فلانی بنده چې دونه دا استغفار وکړو بخنه وکړه څومره غټ اجر ثواب او بیا حضور علیه السلام فرمایي وان هدیه الاحیاء الى الاموات الاستغفار لهم چې د ژوندو خلکو هدیه او تحفه د مړو دپاره دا ده چې هغوی دپاره بخنه غواړي همدغه عام مسلمانانو دپاره حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي من استغفر للمؤمنین والمؤمنات چې څوک د عام مؤمنانو مسلمانانو دپاره بخنه غواړي یا الله ټول مؤمنان مسلمانان معاف کې وبخي توبه استغفار شو نو کتب له بكل مؤمن ومؤمنه حسنه هر مؤمن مسلمان سړی او د هر مؤمن مسلمان ښځې په بدل کې الله تعالی ورته نیکی ورکوي. دا څومره لکه 32 کروڑ عوام دی په پاکستان کې یا الله د پاکستان ټولو مسلمانان معاف کړي نو ټولو به تعالی الله اجر درکوي اجه ټول بیا دنیا والو لکه څومره غټه خبره ده. نو زما محترمو مونږ مسلمانانو ته د استغفار ډېر انتهایی ضرورت دی چې مونږ هر وخت د الله تعالی نه توبه استغفار کوو او خپلو ګناهونو بخنه غواړو چې څنګه ګناه در نه وشوی زر الله تعالی د توبه استغفار کوه. استغفار د دې معنی مطلب دی الله تعالی نه بخنه غوښتل یا الله ما معاف کړه. دا استغفار تا ربی کې محتاج ہے استغفر الله آسان الفاظ استغفر الله معنی مطلب به ذهن کې راولې استغفر الله یا الله ما معاف کړه. دین نورم استغفر الله ربی من کل ذنب واتوب الیه نور استغفار دے سید الاستغفار دے تعالی نه درځي پښتو کې وای یا الله ما معاف کړه یا الله مالا بخنو کې یا الله دا ګناه را ته معاف کړه تا بخپل جبه کې جنن تا د پاره استغفار شو پینکو کې الله تعالی له استغفار او بخنو غواړه الله تعالی ستا اخلاص لګوري چې ستا د الفاظو کې او ستا د بخنو غوښتو کې څومره اخلاص ته څومره درد دی الله تعالی به جنن تعالی باغه معاف کوي او الله تعالی به ستام بخنه کوي او خپل مړو تم چې دنه بخنه کول پکار دي او جنتو تم چې دنه استغفار کول پکار دي. دعا وکړه الله تعالی